السلام علیکم زما د لارونو ګرانو عزتمندو قدرمندو کتونکو لیدونکو او اوریدونکو یو جهان مننه چې تاسو زما کاویش ته په درنه نظر ګوري. ډیر ملګرو غوښتنې دي او زه کوشش کوم تاسو یو ته ما ولیکل چې وار به دې راشي خو که وار دې وکړو. دا څومره ملغلرې چې دي دا څومره زمونږ هیروګان چې دي دا به یو یو په نمبر نمبر راځي. داسې خو نه کېږي چې ټول د پیوزې زه راولم که نه. زما هم یو شغل دی نو کوشش کوم. معظم صافی په سعودي عرب کې دی او یو بل ملګري بیا بیا دا غوښتنه کوله چې یاره محمد جان استاد ژوندی دی تاسو مخامخ ناست دی. نو محمد جان استاد هم چې کوم دی د پښتو ژبې د پښتون کلتور او د پښتو ادب ډېر لوی خدمت کړی دی او دا ډېر ګران کار دی چې یو سړی چې کوم دی میدان ته د موسیقۍ میدان ته روزي بیا د هغې د اواز نه د هغې د فن نه مونږ خوندونه اخلو. خو که داسې بیا څه خبره راځي په عام ژوند کې نو بیا مونږ فنکار لږ ورې هغه مره قدر نه ورکوو. خیر هغه وخت اوس تللی دی. بیا هم راځو د نوموړي د د د د لال د هیري پلاو چې ډېره موده خدمت کړی دی غواړم چې دی خپل تعارف پخپلو کې. مشر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. تاسو دا پیژندګلی خپله دی کتونکو سره پخپلو کې چې ستاسو نامه څه ده تعلق مو د کومې سیمې سره دی د والد صاحب مسنامه وه. زما نوم محمد جان دی د پلار نوم مې غلام خان غازی و چې غزا یې کړې وې غزاګانې کړې وې او زه د مومندو یم. په مومندو کې د ویزي زموږ علاقې ته وایي زه د ویزې مترک زیم په قوم باندې په ذات باندې د مومند ایجنسۍ وم اوس مومند ذله شوه زه خدا غزه یم. دا راته وایي محمد جان صاحب چې تاسو په مومندو کې پیدا شوئ د کلي خاص نوم به وي که نه. نو سبق مو وي که مو نه وي او که مو وي نو چېرته مو وي؟ په پیدایش خو زما په چار سده کې شوی دی او وم په سډیرو سره یو کلی دی خانمۍ هغې کې وړوکې وم. بیا د هغې نه بل ځای ته لاړو پلار داخل کړم په چې کله پاکستان آزاد شو 1947 کې نو د پاکستانی اسکولونه کلاو شو نو زه پاکستانی اسکول کې پلار داخل کړم شپږ نیمو کال عمر کې وم. خو د کچې نه ما پیل ته کو خو د پیل نه ما دویم ته نه کو بس دا ما نه بیا پاتې شو. ها ماما جان استاد د زیږون نیټه مو څه ده تاریخ پیدایش مو څه دی؟ 1940 کې پیدا شوی یم په چار سده کې. 1940 کې ماشاءالله. او نن چې دی نو شپږویشتم جون 2000 دی نو په دې حساب چې کوم دی تاسو له خیره سره اتیا کاله پوره شوي دي. 81 سال روان دی. او چې اسلامي قمري صاحب سره ګوري نو بیا په اویا کاله پس چې کوم دی 2 کاله سیوا کېږي نو بیا 2 اتیا نو 3 اتیا هم دی روان دی. وروڼه خویندې څو یي؟ وروڼه خو زما څلور او خویندې مې هم یو څلور وي. نو بس هغې کې اوس یو ورور پاتې دی زما یو خور پاتې ده نور مړه دي. ښه راځو دې طرف ته د فن ته څنګه راوتی څوک فنکار دی خوښ د چا نه متاثره وي لږ دا کیسه راته وکړه. بالکل په صحیح طریقه زه د چا نه متاثره شوم چې 1950 کې یو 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 څلور کسان راغله زه د 10 کالو عمر کې وم او په یو زموږ د کور نه لرې لږ شانت یو بل دی کې سنتونه او غیرې تماشه راوستې وه او ما پلار ته وویل چې زه د سره خامخا ځم دې تماشې له ویل راځنو. نو چې کله هغوی رباب او تمبل او منګۍ او دا راواغستل او دوی دا میله شروع کړ نو زه ترې متاثره شوم چې زه ولې دا کار نشم کولی. نو خیر بس بیا ما سیتار پیدا کړ او شپېلۍ غږوه او سیتار غږوه اخر مې رباب بیا واپس مومندو ته منګه راغلو خپل کلي ته. بیا هلته شاعرو دوه شاعرانو بیا هغو سره یو سره بنځای ته تللی بل سره بل ځای ته تللی اخر دا چې فنکار رانه جوړ شو. نو نو باقي داس زده کړه دی د کوم فنکار نه وکړه؟ دروغ نه وایم د هیچا نه مې نه وکړې. بیا وروسته په پېښور کې د دې بختیار استاد ربابي نه و د هغه خورۍ نه و او هغوی هم استادان و نو د هغوی نه مې څه زده کړه د بختیار استاد نه مې څه راګونه او څه ټیکې میکې دا مې د هغې
د غمیته وکړو چې یاره دا پلان کوي ته کړه او دا پلان کې راغ دی څه لږ ډېر مې دا غوی نه دا کوش دغه حاصل کړ. محمد جان استاد ته چې د دونه ښې کورنۍ وي اکثر دا خلک بیا بد ګڼي مشران، نو ستا مشرانو والد صاحب یا نورو مشرانو بد نه ګڼل په دې؟ نه، زما پلار زما داسې وو لکه د سړي یاري د سړي ملګری، هغه ما ته څه ونه ویل په دې باندې، ما رباب غږاوه او ګانه مې کوله په دې ما ته څه ونه ویل. بیا دغه ابتدا دې کله وکړه؟ د ریډیو نه دې وکړه، د میدان نه دې وکړه؟ دا راته وایه لږ. میدانونو نه مې کړی ده 1960 نه مې کړی ده 61 او 62. په 63 کې بیا زه د مومندو نه افغانستان ته لاړم او په 63 کې ما د افغانستان نه گانا کړی ده او ډېرې گانې مې هلته کړي دي ریډیو کې. او بیا دغه دی نه چې رالم 1971 کې ما بیا د ریډیو پاکستان پہ خبر نہ شروع وکړل. او په ټی وی کې مې داغه وخت نه غانا کړی دا چې دلته نو صبح سرحد کې نو په چکلالې تبتلو د احمد خان دی او د ایت الله دی سره والته پروګرام کړو هغه نه کړی دی. ها محمد جان استاد تا خو ډیر کار کړی دی. دا راته وی چې پیښور ریډیو ته په 1901 کې راغلی، نو هغه وخت کې څوک موسیقي د چا سره وا یا سټیشن ډایرکټر یا چې دی تاسو نه اډیشن واغستو فنکاران څوک په غوړځي؟ دا پروډوسر چې وو د ارباب عبدالودود خان چې ما نه انټرویو واغستا، موسیقار چې وو د عربیک شینوار او نور دا خیال محمد دی او دا ګلنار بیگم دی هم په دغه ورځو چې ما نه ریکارډ وکړو چې څنګه رانه انټرویو اخیستل او زما دغه اډیشن یې وکړو ویل بس دا ریکارډ کوي او اپاسات ارباب صاحب ته ویل دا ریکارډ کوي. یادی کی درته چې څه دی په لومړي ځل باندې ویلو په ریډیو کې؟ تازه خال مخی لال پیشن سنبال لند لیلا لیلا د بنگلو شور دے شور دے رال په چمن د ګلو لوټ وکي گلشن پوړلو چې باغ سم سور دے. تازوی خال مقیل الپیشن سنبال نند لیلا لیلا دبنگ شور دے شور دے رال پوچ مند گل لٹ بکی گلشن پولنو چی باسم سور دے. تازوی خال مقیل الپیشن سنبال نند لیلا لیلا دبنگ شور دے شور دے رال پوچ مند گل لٹ بکی گلشن پولنو چی باسم سور تازه خالونه د لیلا دی زلفی خستا لکتلا دی یا بزوان دی دبل غم دی وسن خور دی خور دی رال پو چمن د گل لٹ بکی گل شن پولنو چی باسم سور دی. تازه ی خال مخیل لال پیشن سنبال نند لیلا لیلا دبنگ شور دی شور دی رال پو چمن د گل لٹ بکی گل شن پولنو چی باسم سور. مینه د دې د ډیره سخته
خوشالي وحيد قول لاختا من ددي ددي رساختا زك خوران دار مين دزل كي كور دي كور دي قال بوش مند قول ربك قولشن قولو جبا سمسور دي تزي خال مخيل الفيشن سنبالند ليلا ليلا دبنگ شور دي شور دي قال بوش مند قول ربك قولشن قولو جبا سمسور رازي بسر دجنميرا بيغلا بيغلو كي قديرا رازي بسر دجنميرا بيزوان تالو يبنر مشرد سور دي سور دي رالا كوش مند غل ربا كي غلشن قللو جباسان سور دي تازي خال مخيل الفيشن سنبال مند ليلا ليلا دبنگ شور دي شور دي قال پوچھ مند گل ڈوب کی گلشن پڑلو چھ باسن سور جندن مگران دے بید تانا خودے دی جدا مکل لمانا منید جمال دے منید دلے بار لور دے لور دے رال پچھ مند گل روٹ بکی گلشن پڑلو چھ باسم سور دے تازہ یہ خال مقیل الفیشن سنبال مند لیلا لیلا دبنگ شور دے شور دے رال پچھ مند گل بکی گلشن پڑلو چھ باسم سور دے تازہ یہ خال مقیل الفیشن سنبال مند لیلا لیلا دبنگ شور دے شور دے رال پچھ مند گل بکی گلشن پڑلو چھ باسم سور ډیر خ ډیر مزیدار د دین علاوه د پریډیو سو نمودا مجلس کو د نورو کوم فنکارانو سره د کړي د کپ یوازې د کړي دي بس دا به وې مې چې یوازې به کړي دي ها او یو قومي ترانه مجبینا و د سی نور فنکارانو چې په شریکم یو قومي ترانه ریکارډ کړي و دارات یادی سنچیاسی پوری ما بیا گانے کڑی دی بیا نیم تلے شمیر دا تیا دا پریڈیو بدی سو نکڑی یرا دا پتھرا تا نشت دی دا سلو نا زیادی دی منگ سر موجود وقت دا سلو نا زیادی ستا نغمی دی بس ما سر ما تا پتھا نشت ٹیلیویژن کی دی دا کم هنرمندان سر پیوزے پروگرام کڑی دی کنا یوازی دا سی شوی دی چی پا چکلالا کی خان بہادر یو د کواڑ گانے والا یو بلو دے کاٹلنگ لالا کی وہ سے مارا نمیر دے منگ درے والو احمد خان را سر ادا سلور والو منگا پہ شریک گانا ٹپے چار بی تکڑی دی چکلالا کی دغه دوران کې خو بیا د فلمونو مراغلی دینو تا چا د تعفر کړی دی چې را فلم تزو یا یره دروغ نو مې رښتیا ده ته مې چې ما ته یو فلم اپروشو چې راشه یو روبید رحمان بابا او دا پکې وکا چې زلاله ما کنه نو ما سره دومره تجربه نه وچا غانه ما روبای ما کړی وې په دغه وخت کې نو مال لګه دې بل څوک ګوره نو هغه بیا بغیره مستعدغه کړی دا غروبای د فلم نوم درته نه دی یاد
د فلم نوم را نو سي زه چې ګل مکای وا کم یو د سي یو فلم ونه بس خرازو ریډیو ټلویزیون نه علاوه به د کیسټو دور راغی کیسټ دې کړی دي کیسټ می دومره کړی دي کنه چې یو دکان کې زرین نوم یو دکاندار پیرا د پیښور کې هغه د کیسټو دکان ګلاو کړو او زمونږ مومندو نو هغه ما بس ډیری کیسټ به هغه کړو نو هغه سره ما یو ورځ په کیسټ په نمبر وکړو چې آ کیسټ باندې لیکلی 555 نمبر نو مو ته لکه دا گپ ته که اسی دی پی لگولی هغه ما ته قسم وکړو چې دا خو ما سره دی نور دی مشته دی کیسټ می دومره کړی دی نو دا کم کیسټ پوښتا سو ډک کړو یو کیسټ په سر به ما وزه در کوله کنه دی کې د نغمه په سر بوا نه د کیسټ کیسټ خبره وا یو یو کیسټ خبره وا مسه کوله چې دومره براکه هغه هغه وخت به سونه پیسې در کولی دی یو کیسټ نو هغه وخت کې 2015 نثار تبلی مار دی دغه وو ډیر ډیر کسان انور ګل را سره وو او د ډیر کسان را سره ډیر مې ګرځولې دي ځکه چې ډیر ما ډیره موده دا پن کړې په کباړي بازار کې مې ډیر وا خپل او خپل انټر را دی به ملګری وو زر چا دا انټر را دی نو خدا را ته وای شي کوم کوم علاقو ته زیات خلکو بوتلې مې لسته وزیرستان تا اپریدو تا خٹکو تھا یہ سبزو تھا سواد تھا اوگا امام سیرے تھا خپل محمد اعظم کوٹا کی بہو چوک بپ ملتان کی چوک بپ لاہور کی چوک بپ کراچی کی دے ٹول بپ اتلم تھا پسازونو کی در باپ نے لاوا نور کم ساز بل دس دو او آخری کی بیان باجا زکڑا باجا میں دا میں بس آگا ملگرو سر زکڑا لنو انور ګل دی او نور ملګری مې وغوې سره چرته برغیزه زنانه سندرغاړي سره تا په ټلویزیون یا ریډیو نه دی ویلي جوړ په ریډیو مې نه دی ویلي او په کیسټو پیلنه زما د نصری دی کیسټ راغلی دی تی دا هغه په خوا کې چا ویلي د انګریز وخت کې کنه نو لاغې نه بعد پیلنه کیسټ زما د نصری دی راغلی دا نصری نسو کو د کم زیوا دا د ثوابای کې پاتې کیدله او نور را ته پته نه وای چې دا د کوم دی و یا دا کراچۍ ته کوله ګوله ګودام کې بپاتې کېده نو دا را ته پته نشته چې ژوند دی وای کوم لبه دا خدا را ته وای محمد جان استاد چې د فن ابتدا خو ستا او شو د یو او یم کې دلته په خبر ریډیو ترالې په دوش پیتم کې افغانستان ته تلې یادرش پیتم کې او اخیری لکه کله دې دا فن پرې خو دې ولې دې پرې خو دې دسه مې پرې خو دې چې بچو را ته ویل دا کار مکو نور د بچو را متاثر شي ما او د روغ د تنو هغه سران شو او دغه شو دا سو بچم دي دا ما خو بچیا ته دي دوه مې زامن دي او شپږ بینونه دي هغه به نونو د ما د تعلیم مې په حاصل کړی دی چې هغه کلاس ون افسران څوک په 17 گریډ کې دي څوک په 18 گریډ دي ماشاءالله سلور دي او دوه نه دی ویلې او زامن مې سوالسم کړی دی یو دوبۍ کې هغه هلته اوس راغلی دی هلته خطن خاخلی یو اسکول کې استاد دی دا ٹریننگ اسکول کې استاد دی او بل دلته خپل کاروبار کوي اوس چې تاسو کوم ځای کې اوسیږي دي ته کوم علاقه وایي او کور تاسو خو د ممند وي نو دلته تاسو کور خپل دی که بالکل د الله دی او زمونږ دی بنګې سوګیزارانی نور د الله دی هر څه ورسک روړ یہ سب کارخانہ شکابات کے زبر سے گم اور مین روڈ میں کور دے لگلی پی مومن ہاؤس محمد جان ماشاء اللہ نن سبا چتر ریڈیو یا ٹیلی ویژن اور موسیقی اور کنا ہاں ما ہاں اور ما ہاں او زڑے دا چر تاس دا اتپار پورا جی کے ما دا موسیقی کو وے زڑے گانی دا ہاں ما ہاں اور ما دا پیل تاسو د مې پلو نه غم پکې و غوې او میدانی مې چې میدان کې شی وی هغه ما ورما ها ها په دغه په خوانو کې د کوم فنکار لیدل کتل دي یاد وسر مجلس کړي عبد الله جان سبزلی خان ګلاب شیر وغیرہ
پرشتیا او تم چې ګلاب شیر سمیم په یو میدان میلس کړي دی، عبدالله جان سمیم کړي دی، او سبزلی خان، سبزلی خان سمیم نه دی کړي، هغه پرې دیو کې وو زمونږ بهرا شیرونه قتل. او موجود وخت کې تاسو ذکر وکړو ریډیو او رماو د موسیقۍ چې کوم صورتحال دی ډیر زیات لکه پخوا خواري ډیره وه، اسانه نه وي، اوس اسانه ډیره شوي، خواري نشته. یو سندره نن ورځې میاشت پسنی ستاسو دا سندرې دا د 50 شپېتو کالو دی خلک یې خوښوي، څه وجه وه او یا اوس دا فنکاران څوک یې چې ستاسو غوندې مقام حاصل کړي؟ نو اوس بیل بیل حساب کتاب شروع دی، زمونږ نه مخکې د عبدالله جان دی بیل شانتې کار و، بیا ورپسې زمونږ بل شانتې کار راغی، اوس نوی وخت نوی کار دی. نو اذن کې دا ده چې شعرونو کې هم فرق دی، موږ چې کوم شعرونه ویل که نه هغه موږ صحیح دس شعرونه ویل چې خلکو به هغه شعرونه خوښول، اوس هغه اخوا دی خوا اوس هغه مطلب دی چې نه د شاعرۍ معیار ته څوک ګوري، نه د موسیقۍ معیار ته ګوري. ښا مشره، یو غوښتنه کوکم پوره به کې کومه غوښتنه؟ زه وایمه چې داسې یو دوه ټپې لږ دی کتونکو ته وکړي، او زړه یادونه به هم تازه شي، او صوفیانه غوندې ټپې وکړي. ما ته پته ده تاسو د الله په لار کې زما دا رور چې دی دلته تا سره خوا کې اوسیږي، جانزیب خان حجي صاحب که نه، دا زما د رور په شانتې دی. نو تاسو ته چې ما ذکر وکړو نو تاسو وي په یوسف کې ودرېږو، نو د ده په دې ځای کې مونږ ناست یو، د ده مننه کوو چې مونږ له دا موقع راکړه او زه او تاسو را یو ځای کړو که نه. نو زه وایمه چې داسې خیر یو دوه صوفیانه ټپې که راته وکړي نو هغو لږ ستاسو آواز په سور دی، دا بېسازه به هم د کتونکو له خوند ورکړي. دا جانزیب چې دی که نه زموږ ملګری دی، دی هم تبلیغي دی او زه هم تبلیغي یم. موږ عبدالرحمن بابا وایي په دنیا کې که څه کار دی خو د دین دی، په دنیا کې که نه دا بل شعر دی، په دنیا کې که څه کار دی خو د دین دی، د دې کار په کارنده او حفرید دی چې تسکینې کین محکم لري په زړه کې، وچ ټوکری په خوله کې هنګبین دی، په دوا لاسونه پورته کی اسمان ته، د اسمان د ملایکو هم په همین دی. موږ په دې لاره کې اوس خوښي. ډیره ښه خبره ده، ځکه چې د الله لار اوس خو انبیا نه راځي، دغه دین به څوک خوري؟ دا به موږ خورو، دا زموږ ذمہواری ده. ښه نو راځو داسې ځایم که یو دوه صوفیانه ټپې دې لږ کې لږ ده، او نو زه وایم چې دا کار به زما نه ونه شي، ډېره معافي غواړم. ښه، بیا د ریډیو یو داسې په زړه پورې چې ستا ته هم ډېر خوښي، چې زه بیا تېر لږ غوندې ووایه سرنامه خیر دی، چې زه بیا ستا د دې سرنامې نه پس چې کوم دی هغه لږ د کتونکو ته وغږوم، که درته داسې یاد وي او یو ښکلی داسې تیز فوک آیټم وي نو ښه به، ما سره خو ډېر دي ستاسو. محمد جان صاحب، دغه غوښتنه ما وکړه، خیر دی دا به اخیر ته شي. یو بله پوښتنه کوم، چې دومره موده دې د فن خدمت کړی دی، لکه څومره موده دې کړی دا به موې، او په دې خدماتو دته کومه سلیه، کوم سند، کوم ایوارډ د ریډیو ټلویژن یا حکومتي ادارو لخوا چېرته ملو شوی دی؟ فن خو مې ډېره موده کړی دی، تقریبا چې 40 سال به مې کړی په زندګۍ کې، او داسې ایوارډونه راته ملو شوي دي چې خلکو کې په عوامو کې، نو ویل به دا پیله لمبر ته رالی دا ایوارډ تا ته، یا په قوله لونګۍ یا بیا څه جامې یا څه شي، دا ویل بس ستا ایوارډ دی په عوامو کې، په دې ودونو کې، په خادو کې که نه، دا به ډېر ځینو کې راته ملو شوی دی، او په سرکاري ادارو کې په اسلام آباد کې، په سنجیاسی کې چې لوګ ورسا وته وي، او په هغې کې د څلور واړو صوبو د کشمیر آزاد کشمیر هم فنکاران وو، دا یې موږ غوښتي وو د څلور واړو صوبو نه، د صوبه سرحد خپل وو، د پنجاب خپل وو، د سند خپل وو، او د بلوچستان خپل وو که نه. نو په هغې کې سنجیاسی کې ما د صوبه سرحد د طرفه ایواړه اغستې دی. دا هم تاسو د موسیقۍ په نغمو ویلو اغستې کړه؟ بالکل، یو ګانه مې وویل، دوه ګانې مې وویلې، او چې هغه داسې ګانې وې چې هغه خلک ورسره ټول ګډېده، او نه دغه هغه طرز باندې چا ګانه ویلې وه، او نه چا هغه ګانه ویلی شي څوک،
او که یاد یې ګیم نشي ویلې ابا زه تا ته لږ سرنامه بیا هغې ووایم. لکه مجنون در پسې مروړم منګولې وای وای ارم ل بیا راشه بلبلې. لکه مجنون در پسې مروړم منګولې وای وای حرم ته بیا راشه بلبلې. لکه مجنون سر په زنګون حال مې زبون کوم فریاد. لکه پرهاد شومه برباد شیرین ستا د غمه شیرین ستا د غمه. لکه مجنون سر په زنګون حال مې زبون کوم فریاد. لکه پرهاد شومه برباد شیرین ستا د غمه. اوس وسار راکه په سرو شونډو دې خندلې وای وای حرم ته بیا راشه بلبلې. لکه مجنون تا پسې مروړم منګولې وای وای حرم ته بیا راشه بلبلې. نو دا تا چې ته په ریډیو کې دا خو ډېر ښه نغمه ده، په ریډیو کې دې نه ده ریکارډ کړې؟ بیا په ریډیو کې مې نه ده ویلې، او په کیسټو کې مې ویلې ده. کیسټ کې مې ویلې ده. ښه، داسې کار کوو چې راځو ستاسو د ریډیو هغه سندرو له نو غواړم چې یو سندره بیا چې کم دی نو په دې پروګرام کې بله مغږو که نه، نو داسې یو نغمه که ته یې لږ غوندې استۍ وې یا یو انتره وې چې زه ورپسې وغږوم. ستاسو یو مزېداره غوندې سندره وه، دا ما ډېره خوښه وه چې خولې د زلفو داسې څه ده اوچوي. یه خولې د ساسي د ور بلا په خیر رالې محبوبې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. خولی د ساسی د ور بلا په خیر رالې محبوبې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. تیرو د زلفو کې مې پټ کا تیرو د زلفو کې مې پټ کا. و د خافیر غوندې دشمن د رڼا شومه محبوبې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. یه خولې د ساسي د ور بلا په خیر راغلې محبوبې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. ساسی دور بلا پخیر راغلی محبوبی حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. خولی د ساسی دور بلا پخیر راغلی محبوبی حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. زما زړه د سرغندولې زما زړه د سرغندولې پیدا د بلیړ زما در پسې چینا محبوبې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. خولی د ساسي د ور بلا په خیر راغلې محبوبې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې حالو آیا ما ته سا نیولې چېرته ځې. دښمن د رڼا شومه محبوبې
حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی ولید ساسی دور بلا بخیر اغلی محبوبی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی چی پچا خوچ خجارم سچی پچا خوچ خجارم زما زمین پکورور لگی دنا محبوبی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی ولید ساسی دور بلا پخیر آغلی محبوبی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی و ماتا کیا ماتا مال را کیا مات مال رالا تارا نواغست پدی دنیا لا سنا محبوبی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی ولید ساسی دور بلا پخیر آغلی محبوبی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی حالوایا ماتا سانی ولی چرتا جی ډیر خو محمود جان استاد اسی کدا سی یو دغه سره جوړ کیو سازونه بن بنوشي نو ویلی شي نغمنی مبوي تا تو اسلام خان جی تا تو بی وی ما ان شاء الله تعالی کی نی واپس دروغ د تنو ما ها د دغه نه د کم چینل له خیبر چینل له کنه ها ها بختیار را پسې راغلی بختیار خټک را پسې دوه ځله راغلی دی دیرې ته یا ته کوم ځای ته راغلی دوه ځله را پسې راغلی دی دروغ ویل ګناهی چې یو ګانه راته وکړه مال زه دا کار نه کوم او تاسو خاطر کو بس تمام ګران زم در باندې ګران ما او بیا په کې منځ کې جان زیب خان جی صاحب دی په ټی وی دو پر ریډیو به ته وکړه او بس یو غانه کې دوی که سلوریا به ته وکړه مستا ته خوشاله دی پاره صحیح دی او په ټی وی باندې ښکارا کې ما تصویر باندې ښکارا کې اوس په دې وخت سپینګیری ما او او بس بګه تا ته وکړه ان شاء الله تعالی چې کله صحیح شو ډیر مننه مرګرو ساسو د زړه ارمان معظم صافی ملګری یا نور ملګری چې غواړي بیا بیا غوښتنه چې دا داخلك دا هنرمندان چې دی ډیر خدمت کړی دی دی د کیمرې د سترګې لاندې راولې چې مونږ یې سیکو څومره محمد جان استاد څومره مزیدارې خوندورې خبرې وکړي آواز یې لا ډیر مزیدار دی او انشاءالله تاسو به زما دې کوشش ته زما دې کاوش ته به په درنه سترګه ګوري ډیر ملګري اوس هم دا ګیله کوي چې کیمره نه ښه نه ده یا کیمرمن داسې داسې زه خو دا شغل د زیم کوم موبایل دی او دا زما ورکوټې بچی دی اسامه نو دې ریکارډینګ را لدې کوي او بیا ایډیټنګ چې کوم دی نو بل یو ملګری دی حکیم الله نو هغه ته بیا وسپارم دا یو مرکه چې زه کوم په دې دا ټوله ورځ دا دی زما ولګېده ده او بیا به یو ورځ په ایډیټنګ باندې لګي نو چې زه خواري کوم تاسو دا مهرباني کوئ چې زما چینل سبسکرایب کوي په خپله مو کوي خپلو ملګرو ته مو وایي که کله زما سبسکرایبر ډیر شو انشاءالله بیا به د پروګرامونو معیار چې کوم دی نور هم ښه کیږي بیا هم زه ډیره ډیره مننه کوم د ټولو پښتنو خصوصا چې کوم بهر دي چې زما کاوش ته زما کوشش ته په درننه سترګه تاسو ګوري او زما سبسکرایبر په دې دوه درې میاشتو کې اوس هم چې کوم دی نو دومره د چا هم نه دي په لکونو د
شل پندیش لکون سیوا دما مستقل او پاخه کتون کی دی نو اجازت غواړم د لوی الله پامان خایس لکافری نزل په خماران درزو منګری کالا دړي رجل کستا د وسن ازمری جامې دي زرزری کافری دزل په خماران درزو منګری کالا دړي رجو کستا د وسن ازمری جامې دي زرزری لری پتور بلکی سر گلنا د گلشن رخسار لری روشن یا خوار وار زلپان بخت دی اسکری جدا می دزان کی زکاون د تزاری پیدا نشخاری یا دزل پو خاماران درزو منگری کالا دڑی رجل کستا دوسن از مری جامی دی زرزری کالا دڑی رجل کستا دوسن ازمری جامی دی زرزری